أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. سورة النور أتلا سما سيبارا آيات نمبر 53 يعني 53 منافقانو با قسمونا کول کلا بچے دا جنگ دا عمل جیراغے نو دوی با بہانے کولے یرا ولا مور می بیمارا وا یرا جی د پلار د خدمت میں څوک نو یره جی پټه پوښ شوه وکړ او بس زیاتی بیا دانه توې دی داسې پوښ شوه و چې ریبلې مې نه وای کنه او خجوري پخې و مارغانو چنچړو خرابولې و بچې لاچکڑی میں نوے کار خراب دو دی وجہ نجی پاتے شما اگا جہاد تا چھتا سپلنے اور جی ملا تڑلے و منگزکا پاتے شو جی نیامو بیمارا وا دا بانے بے کولے او چکلا با وقت دا عمل راغ ہے چھ چوک زمان ملگری دی مومنان چوک دی او نو اقسمو باللہ دوی با قسمو نا خوڑل دا اللہ پنو زمان دے دا خدا پا ذات قسموی او جی منگا دی کلک ملگریو خوا جہد ایمانہم کلک قسمو یر جی تا اڈر کوا کنا تا اڈر روکو منگ را اونو تو بیا وایا کر و اقسمو باللہ او قسمو نا کول باللہ پا اللہ باندے جہد ایمانہم کلق قسمون اخپل لئن امرتہم کچر امر وکتا دویتا لیخرجن نخام خابر اوزی جہاد تا وہ تویو چھے تو امر خوکا جکے تو وہ امی امنگو گورا چھے منگ بخام خار اوزو جی اللہ فرمائی قول ورتا ہو آیا لا تقسمو قسمونا مخرے طاعت معروفت دا اللہ دی کتاب یو یو لفظ سناشنا لفظ دے فرمان دے چھے دا آواز میں ٹولی دنیا ترسے دے او خلقو دا زڑپ غگو آورے دے اللہ تعالیٰ فرمائی طاعت معروفت قسمنا مخرا قسمنا سرت سے جڑی گی ملگر یہ کہ نہیں دا قسمنا باندھے نہ معلومی گی طلاقن باندھے نہ معلومی گی یار جی پہ گاہ میں دتا ٹولش پہ دعا گانی کھڑی دی کنا تہجد کے دم یادو لنی جے کے ناس تو کنا ام جی پتا خبر راغ لکنا ماستا کو سر جگڑا کڑے اللہ فرمائی دا خبر مکو طاعت معروفت
طاعت وکا معروف طاعت چې تعالی بیا د دې ضرورت نه وي چې جیدامي چې ښکاری داسې طاعت وکا چې ښکاری چې معلوم وي چې ته نه وایې چې جی دا ما کړی دي جی بیا غپلن کیجیے کہ خبر بیا ما وکړه نه نه طاعت معروفت داسې طاعت وکا چې هغه معلوم وي چې تعالی بیا د وینا ضرورت نه وي داسې عمل وکړه چې ښکاری په خبره پوهیږي یو سړی دی هغه راشي استا د استوګنې د پاره ستا د عبادت د پاره ستا د مانځه د پاره لوی بلډینګ جوړ کړي اوس دې ته دا ضرورت شته چې هغه قسمونه وخوري بس دا ښکاري که نه چې دا کار یې کړی دی الله فرمایي داسې کار کوه چې خپله یې پته لګي چې بیا دا نه وایي چې جی قیامت کې به یې پته لګي نه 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 طاعت معروفت مړه ښکارا اطاعت کوه چې پته لګي چې دا سړی ملګری دی دا کار کړی دی چې تاله بیا د قسمونو ضرورت نه وي د نشاندهیو ضرورت نه وي د ګواهانو ضرورت دی نه وي یاره جی دا بیا ما داسې وکړل بیا زه داسې لاړم او پلانی ځای کې بیا ما جی ستا په سر ما جواب وکړ مړه هغه به څه خبرې هغه به څه ملګرتیا وي چې ته ما پې خبره یې داسې اطاعت ملګرتیا وکړه چې دنیا خود به خود خبره شي چې دا کار پلان کې کړی څوک چې رښتیا ملګری وي الله فرمایي هغه ښکاري هغه له د ځان د ښکاره کولو ضرورت خود به خود ښکاري لیټونه خود به خود ښکاري لیټ څوک ساته ښایي نه زمونږ وطن کې وخت کې بجلی کمه شوې وه بیا جګړه وه واپډې والا سره هغه دي دغه بجلی درکوو نه درکوو وته چې جی داسې بجلی راکوئ چې مونږه لایټ خلکو ته په ټارچ ښیو چې هغه دی چې کوټه کې لیټ لګېدلی نو مونږ ورته د لاس والا بجلی بله کړو چې جی لیټ هغه دی نو دا به څه لایټ وي چې بلې ورته ښایي چې هغه دی نو یو معنا دا ده چې طاعت معروفت ښکاره طاعت د دستور مطابق طاعت کوه مړه چې خود به خود پته لګي چې ته ملګری او بل دا ده چې طاعت معروفت طاعت د دستور مطابق کوه تا ته الله او رسول داسې امر نه کوي چې هغه د دستور نه خلاف وي د الله او د رسول خبرې د دستور مطابق دي که تا ته چا داسې خبره وکړه چې هغه د دستور نه خلاف وه خیر دی بیا هغه مه منه خو د الله او د رسول خبرې دستور نه خلاف نه وي دستور مطابق وي طاعت معروفت جایز اطاعت کوه مړه بس قسمونه څه نه خورې خو چې د راوتلو ټایم شي راوځه چې د ودرېدو ټایم شي ودرېږه چې د حاضرېدو ټایم شي حاضرېږه په خبره پوهېږي چې د تاوان ټایم وي تاوان کوه چې د جواب ټایم وي جواب کوه طاعت معروفت د قسمونو ضرورت به دي نه وي قسمونو ضرورت به کله پېښېږي چې ته منافق وي کوې نه ملګری نه یې کله د راوتو ټایم وي جهاد ته نو ته پکې نشته یې کله د ودرېدو ټایم وي نو ته پکې نشته یې ته د تاوان ټایم وي ته پکې نشته یې چې د خبرې ټایم وي ته پکې نشته یې نو ته مجبور یې چې بیا به قسمونه خورې زما دې د الله په ذات قسم وي جی ته اډر خو کوه که په خبرو پوهېږي الله ناشنا کتاب داسې کتاب دی چې غږېږي ار سړی وی چې کما ته وی و اقسم بالله او قسمونه کړی په الله باندې جهدا ایمانهم کلک قسمونه خپل لئن امرتهم کچره امر کې ته دوی تعالی یو خرجن نو خام خبر او زی جهاد تا قل تو ورته وا لا تقسمو مخره قسمونه طاعت معروفت طاعت کوه ښکاره طاعت د دستور مطابق داسې کار کوه چې ښکاري نو کوم شی چې ښکاري نه هغه اطاعت نه دی ان الله خبیر یقینا الله خبردار دی بما په هغو کارونو تعملونه چې تاسو یې کوئ نو اطاعت معروفت څه شی دی قل تو ورته وایا اطیع الله اطاعت کوي د الله او اطیع الرسول اطاعت کوي د رسول
دا الله او دا رسول اطاعت کوي دا چشي اطاعت ته اطاعت معروفتن دا الله او دا رسول اطاعت الله او دا رسول اطاعت څه شی دی چې کم حکم الله کړی دی کم قانون الله را لېږلی دی دې قانون ته پیغمبر عملی جامه ورکړې ده نظام یې جوړ کړی دی په مدینه منورې کې نو چې کله یې نظام جوړ کړی دی نو اطیعوا الله واطیعوا الرسول دې ته وایي دا نظام پابندی کوه ګوره دا یاد وساته موږ په دې خبره زور ورکو او امت دې په دې خبره ځان پوهېږي زموږ شاګردان دې خصوصي ځان پرې پوهېږي اطیعوا الله واطیعوا الرسول نه مراد الفاظ نه دي ځکه چې ما درته بله ورځ ویلي وو چې اطیعوا الله د الله اطاعت وکړه نو الله ښکاري الله تعالی را کوزیږي سړي ته وایي چې دا کار داسې وکړه اطیعوا الرسول د رسول اطاعت وکړه نو رسول وشته یا لیحکم بینکم چې ستاسو په منځ کې فیصله کوي نو پیغمبر وشته چې فیصله وکړي دا اصطلاحات دي دینا مراد دا دے چې هغه اسلامی نظام چې کم قرآن هغه له قوانین جوړ کړل پیغمبر هغه له عملی جامه ور کړل نظام د اسلام جوړ ک اطیع الله و اطیع الرسول د اغ نظام پابندی کوا مولایانو ته نڅ شه جوړ ک متل نشو کوي بازه ډېری بدی لګي کني خپي پوي مولایانو دا شه ته جوړ ک چې بس اطیع الله و اطیع الرسول بس قران دو حدیث تیجی بس تاک جماعت کم پڑھاوی گی دم جماعت کم پڑھاوی گی اگر مولا دو دا مدرسہ و دا مدرسہ جی راوڑے پیسے راوڑے زکاتونا راوڑے خیراتونا ووٹا منگلا راکے ارچا منگلا راکے اطیع الله و اطیع الرسول اطیع الله و اطیع الرسول و دا سے اصطلاح دا چھ دینا نہ ذات دا اللہ مراد دے زکر چھ ذات دا اللہ سر خودی چھا ملاقات دا سر نکی گی او ذات د رسول پرون ونن نشتا او قران او سنت کته مراد اخلی نو زرزینو کی رضی لی حکما بینهم قران او سنت فیصله نشی کوي قران په خپل فیصله کوي حدیث په خپل فیصله کا فیصله خو بجوان دے سړی کوي او بیا ما تاسو ته دام ویلو چې اطیع الله و اطیع الرسول نه مراد د نظام پابندی ځکه ده چې دا الفاظ په مکه کې 86 سورتونه نازل دي څومره په یو سورت کې هم دا الفاظ نشته په مکه کې چې کوم قران نازل دی په هغه کې اطیع الله و اطیع الرسول ځکه چې هلته نظام نه و څنګه چې مدینې ته پیغمبر لاړې نظام یې جوړ کړ اطیع الله و اطیع الرسول اتلس ځای بیا نازل شوی معلومیږي چې دا الفاظ نظام سره تعلق لري دا نه تسپو سره تعلق لري نه منځونو سره تعلق لري نه رجو سره تعلق لري مړه خو څه به ووایو الله تعالی دې دا قرآن په موږ ومنلی کی نور هیڅ نه غواړو نو الله فرمایي قسمونه مه خورئ ښکاره اطاعت چې ښکاري چې ته یې خلکو ته پړاکوې نه چې ښکاري ته چې دا الله په نظام چلیږي او په ټوله دنیا د الله نظام کله قاوی کې او دا قرآن مجید په سیشن کورٹ او سول کورٹ او سپریم کورٹ او په هاي کورٹ کې پروتي په دې فیصله کیږي دا ښکاری ښکاری چې دغه کار دغه خلکو کوچ نظام یې جوړ کو قرآن نظام ته ورسولو وګوره فیصله پی کیږي څوک دا الله د نظام خلاف ښکاری ټوله ورځ به ښکاری نو څه شی دی اطیع الله و اطیع الرسول اطاعت کوي دا الله اطاعت کوي دا رسول څه معنا چې الله تعالی کم قانون را لېږلی دی پیغمبر اغله عملی جامه ور کړې دا نظام یې جوړ کړی دی مدینه منوره کې نو د دې نظام اطاعت کوي او دا نظام مری نه که پیغمبر اوس نشتا هم نظام چې ته جوړ کې نظام اطاعت وکړي خو چې جوړ کوي کې تا خو اوس هیڅ هم نشتا تا سره اسلام نشتا مونږ ته اسلام نه وای روجه ته اسلام نه وای په دې مخ کې آیت کې ان شاء الله 55 نمبر آیت کې بز په دې ډیر تفصیل بیا بیان ډیر ناشنا آیت مخ کې را روان قل تو ورتو آیات الله واتی الرسول
اطاعت کوي د الله او د رسول یعنی نظام کم قانون چې رایج ده او هغه د لوی امیر المؤمنین کې نولې ده او د الله نظام پروت ده هغه د پاس امیر المؤمنین هم د قران لاندې ده نو چې څومره اول الامر کې نولې دي دا ټول اول الامر اطاعت وکا د اسلامي امارت د خلافت اسلامیه او د دین علاوه د بل حکومت اطاعت د طاغوت اطاعت ده څه شی ده طاغوت اطاعت ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروه الوثقى تر څو پر دې چې طاغوت نه انکار نه کړي کلمه دې قبول نه ده نو الله فرمایي فاین تولوا کتا سو مخواړو کتا سو نظام د الله و نه منه د الله او د رسول اطاعت نه دې جمعه کې کې نشل رکعت تراوی کوا ستړې وشي په دې خبرو باندې فاین تولوا نو کتا سو مخواړو د الله او د رسول د نظام او د قانون نه فاینما علیه ما حملا نو الله فرمایي چې تاسو پیغمبر له خو څه تاوان نشه ورکه د الله بچو کې د نبی بچو کې ولی فاینما علیه نو یقینا د پیغمبر په زما ما هغه مسولیت ته حملا چې پاغه باندې کې خودل شوی دی او پیغمبر خو صرف خپل مسولیت ته خپل مسولیت دا غسه ده بلاغ المبین خکارا رسول دی بس اعلان وک خلکو ته قران راوړو پیغمبر زما کته مخواړه وی دی کی پیغمبر ته ستاوان هغه خو خپل زموري پورا کړی ده فانما علیه ما حملا نو یقینا د پیغمبر په ذمہ باندې هغه مسولیت ته حملا چې په هغه کې خودل شوی دی اغا څه شی دی رسول وعلیکم ما حملتم او پتا سو باندې هغه مسولیت ته چې پتا سو کې خودل شوی دی اڅه شی دی اغه نظام چلاول نبی چې کوم نظام تاسو له جوړ کده نظام چلاول تاسو نه پریوت خلفای راشدین نو نارسته تاسو نه هغه نظام پریوت بس ورورا چې د خلی د ډکی نو ورور غټه د غټه د سوباړه ته جوړ تاسو نظام راتلو راتلو وړوکه کېدو وړوکه کېدو مستي جوړ مخکې الله وايي وان تطیعوه کتا سو د پیغمبر او د الله اطاعت وکې تطیعوه مفرد ده تطیعوه تطیعوه ما نه دی ویلې او خلک په دې خبر اور ما دې چې مولایانو سوچ خاره خبرې دي و ان تطیعوه ګور آیت کی شروع کی څو اطیع الله و اطیع الرسول اطیع الله و اطیع الرسول څو کسان شو الله منه او رسول الله منه بیا مخ کی وای و ان تطیعوه کتا سو ده او منه ولی الله بن منو رسول بن منو دا خو یو شه ولی رسول بن منو الله بن منو دا خو یو شه فَإِن تُطِيعُوهُ نو کتا سو دا اومنه تهتدو لار به بیا مونده معلومیږي چې دا یو شی مراد ده دا یو شی څه شی ده نظام قانون د قران الله او رسول معنی څه ده قانون د قران کدا دواړه الله او رسول دواړه نه مراد ذات ته دوی وي دا الله ذات او رسول ذات بیا به ویلی و ان تطیعوهما کتا سو ومنه دا دواړه او دواړه نه ان تطیعوه کتا سو تابیداری وکې د د ته ته دو لار به بیا مندې نو دا د رسول تابیداری څه شی دی نظام هغه نظام راوړې ده بس هغه پس روان شي وما على الرسول وسغ شيخ اي چې په پیغمبر ذمہ داری څه ده وما على الرسول الا البلاغ المبين او نشته مسولیت پر رسول باندې سوا د دین چې رسول دي ښکارا پیغمبر راغې اعلان وکړ قران خلق ته بیان ک اوس ک خلق نه مني د پیغمبر څه ګنا په دې کې دا خلق پیږي او کاری پیږي اوس ته وعد الله الذين امنوا من وستعت معروف در تخای چې دا نیک عمل څه شی هغه څه شی دی چې تاسو نه الله نیک عمل غواړي الله اکبر مولایانو نیک عمل څه شی جوړ کړی دی
مونز او درس رجا ذکر تراوی صلات تسبیح خیراتنا زکاتنا فگی فگی خبری پستے پستے خبری بسترے گرزول دو مارو بردا وعمل الصالح نیک عمل راش نیک عمل وګوره چې الله ستوي جوار آیت ته وعد الله الذين وعد کړی دا الله دا هغه چا سره امنو چې ایمان راوړې ده ایمان اعتماد ته وي په دې خو پويږي ایمان څه ته وي اعتماد چې چا په الله اعتماد کړی ده اعتماد داسې شی ده کتا خیال کړی یو سړی ده چې هغه نه ته پوښتنه وکړي چې ورته ووایي چې یره جی د پلانکي کور کم طرف ته دی او هغه درته چې داسې لاړ نو چې ستا په هغه اعتماد وي ته په پکه لاړ ځې که هغه شنډ وي که شړ وي اوږده وي ستا په هغه سړي اعتماد خو که اعتماد دې پېنه وي ته په هغې نه ځې مړه څه پته لګي هسې نه مخکې رانه سړي کې نه ولي نو آمنو اگر چوکتے چی چا پا اللہ باندے اعتماد دی چی خودے غلط الار نخائی اللہ ویلی دی چی داو کا جنت با ملاوشی نو دا بای صحیح دی نو وعد اللہ الذین آمنو وعدہ کڑی دا اللہ تعالی اگو خلق سرا چی چا اعتماد پا اللہ کڑی دے ایمان پیرا وڑے دے او دا وعدہ دت شے دا قانون دا اللہ دے دا الله وعده کله کوي کنه چې نه بدليږي قانون ته توي چې بدليږي نه منکم د تاسو نه چا چې تاسو نه په خدای اعتماد شتا اول ټکی د اعتماد د ایمان امر راوړي وعمل الصالحات او عملونه کړی دي نیک اوس دا ځای نه چیړو ملایانو خبره دی په خپل ځای مخکې به تاسو کو ملایان وایي چې هغه چا چې ایمان راوړو د تاسو نه او عملونه وکړه نیک ملایان څه وایي چې نیک عملونه څه شی دي د شپې ورځې نفلونه د شپې به پاڅې او وینځل به وکړې وینځل اوچل خو دوم ډېر خزده کړې دا به اوسولوې او داسې به وکړې راپا به څې بیا به جي تهجد بیا به داسې لږ سر ولګوي بیا به راپاڅې دوه رکعته سنت به وکړي سنتو نه پس به بیا سر لګوي ودکېږي به نه خو تش سر به ولګوي دا سنت دي بیا به دوه رکعته د سهار جمعې سره مونځ وکړي بیا وایي چې څوک په دې مسالې باندې ناس دی او کور ته لاړ نه شي تر اشراقه پورې نو بیا به دومره دومره ثواب وي بس هغه ثواب خو ماته معلوم نه ځکه چې هغه ډېر غټه خبره ده خدای خبر چې څومره ثواب دی بیا چې دې د مسلې نه ونه خوځي تر چاشتا پورې غرمه چې سره شي دا هغه خو بیا دومره دومره ثواب دی او بیا چې د مسلې نه ونه خوځي چې زوال شي بیا ماسپخین بیا مازیګر بیا ماخام بیا ماسخوتا خیر د ککلی کی څوک مړکی کی هغه پروا ما ساته که څوک وګې وی خدای دې د ناره نه مړکی مونږ بکای مونږ او په ملک باندې حکمران مسلط ته ټول ملک خرچ کر ټول ملک خرچ کر خیر دې د دې پروا ما کو مونږ سیاست کی څه کار دی جی رزه مونږ ته مانځه ته انده حی علی الصلاح حی علی الفلاح الکا ملک خرچ کر نه مړو مونږ په سیاست کی څه کار دی من خو ګډې بيسي الکه بجلی محکمه هم خرڅ کا مړه ګرځي با الکه ریلوي خرڅ کړه ګرځي با الکه صحت تنظیم د چی شه ده هیلتي خرڅ کا هیڅ پروا نشتا ير جی دمرا قرض راوړو چی منګا اولادونو بنیادونو پوری ګټو ټیکسونه ورکوه لاندیږي نه او جی دا شرطونه ور سره ومنل چې تاسو به د ایران نه تیل نه اخلي ځکه چې تاسو په 16 روپے لیټر ملاويږي زبر تعالی قرض در کومه خو ته به د ایران نه په 16 روپے لیټر نه اخلي او زی چې در باندې په 100,000 خرچوم دا والي الکه ملک تبا کیږي نه جی
د سیروزی ټیم د جی میاش پورا شوی دا سیروزی ترازه الله یاد کو الله بیا ټول کارونه کوي ها الک پی ایم خرڅ کړه نو نو موږ تاسو راځه خو کنه چيلي ولګوې چيلي الله ته ودرېږه غټکي الله نه غواړه ادعوني استجب لكم الله وي چې ما نه غواړه زه درکوم بس غواړه دي کنه وده ونه کې وبچې ته غواړه وده خدای بنده دا به ما پسې خلکو یې مفتي صاحب کافر شوی دی عبادت نه مانی زه عبادت به نه ماوي پلار دې څه نامه ده وي یعقوب وي زما پلار هم یعقوب خو دومره اوږد نه و دا تا چې کوم نه منه عبادت دی چې دا صرف د کا عبادت دی او نور څه پکې نشته دښکې مې لغونې اعتراض شته دی هلکه ځمکه خرڅه شوه ملک لاړو ظلمونه کېږي جنکو سره ریپونه کېږي اغواکاری کېږي افسران پکې ملوث دي غټان خلق خلق اوچتوي او بیا کروڑونه روپۍ پې اخېستې نه پرېږده سړیا دا ملک حالاتو سره زموږ څه کار دی جی بانګې ویلې د سهار مانځه ته راځه کنه سړیا الله ته چې ودرېږي کنه ایاک نعبد و ایاک بس ته پرېږده روپۍ کنه سړی چلیې ټایم پوره دی جی صلاتی تسبیح به وکړو الله نه به وخته وکړو هم الله سے مانگتے ہیں الله تعالی دلته یو ټکی کړی دی چې د عاملو صالحات د مراد خدا نیک اعمال دي منځونه روجي حجونه بس ټیک مولایانو سره هیڅ نه وایي الله فرمایي چې زما دا وعده ده زما دا قانون دی په دې خبره ځان پوه کړئ ټایم به پې لګي خو ټایم وخت الله وایي چې ما دا وعده کړې ده یعنی زما دا قانون دی چې څوک ایمان راوړي او نیک عمل وکړي لا یستخلفنهم فی الارض نو حتمن خام خواب از خلافت ور قوم دی ته پزما کړي دا به د ځمکې مالکان حکومت به دوی د قران لاندې نظام به وي او مسلمان به حاکم قانون شي قانون د الله دروغ جنوي او قانون اٹل وي اٹل څه ته وایي اٹل دی ته وایي چې باران ته ودرېږي لمدېږي با اوس چې یو سړی باران ته ودري د لوند نشه معلومیږي قانون ګډبړ دی معلومیږي دا فارموله غلطه ده چې بارش کې نیچے جو کڑا ہوگا وہ گیلا ہوگا دا قانون دی فارموله ده اوس یو سړی باران ته ودرېده اسباب وغیرہ نشته دا نه چې په څه شي ځان پټ کړی دی ودرېدلو نه مراد د قصې ودرېدل دي اوس یو سړی باران ته ودرې د لون نشه فارموله غلطه ده کټیت ته خامخا غلطه ده چې سترګې پټې کې وطن به نه ګوري دا فارموله ده داسې کېدی شي چې یو سړی سترګې پټې وطن ګوري او که ګوري بیا فارموله غلطه ده الله تعالی وایي چې زما قانون او فارموله ده چې څوک په ما اعتماد وکړي او نیک عملونه وکړي زه به د ځمکې حکومت ورکړم دا آمنو و عملو صالحات نه څه شی مراد دي دا کم عمل دی چې حکومت پی ملاویږي مونږ خو دیار لسوا کال جمعتونو کې تیر کړه پلار نه پښتنه وکړه چې ته چرته وې د ته وایي به چې ما خو اویا کال جمعات کې تیر کړي دي بیا هغه نه پښتنه وکړه چې ستا پلار چرته و هغه به دي چې اویا کال هغه هم په جمعات کې تیر کړي دي بیا غنه پښتنه او که چستا پلار چرته او هغه بدرته چې هغه او یا کله په جمعات کې مونږ ټول او یا کله په جمعات کې تیرو کنه تیرو په مونږ کې څوک بل مازان شته زمونږ په دې جمعاتونو کې مونږ او یا کله یا تیا کله ژوند چې مونږ تاسو کم تیرو دا په دې جمعات کې تیرو کنه تیرو دا سي کله دا سي جمعات شته چې په هغه کې په ورځ کې پنځه وخت مانځه کې جمع نه یا دوه کسان وی لسی خو وی خو پکې کړه دا څنګه قانون دی چې زمونږ دیار له سوکانه په دې عمل صالح باندې سترګې ووتې او حکومت مونږ ته میلاو نشه حکومت د امریکې دی حکومت د اسرائیلو دی حکومت د برطانیې دی حکومت د چینا دی حکومت د روس دی او مونږ په خپل ملک د هغوی غلامان یو دا څنګه عمل صالحات دی دا کم عمل صالحات دی
مولانا صاحب اعتراض نکوم کافر کوا می ما لگا گزارا را سراو کا خو عامل الصالحات کی می شکر اغلے دے شدا کم نے کمال دی چھ حکومت پہ ملاوی گی یار تو ہے چھ اللہ خطا شوی دے دا فرمولہ غلط ویلے دا عامل الصالحات نیکو عملوں سرا حکومت نہ ملاوی گی الیکشن سرا ملاوی گی اللہ خطا شوی دے دار تو ہے نجی عامل الصالحات سرا نہ ملاوی گی داندلے سرا ملاوی گی خطا شوی دے اللہ یعوذ باللہ حکومت بدماشے سرا ملاوی گی عامل الصالحات سرا نہ ملاوی گی اللہ خطا شوی دے نہ نجی خطا شوی دے عامل الصالحات سرا نہ ملاوی گی وراثت سرا ملاوی گی چپلار دے بادشاہی زبے بے بادشاہی دے سرا ملاوی گی عامل الصالحات تمی پہ پوئی کا کہا اللہ خطا شوی وی اللہ یعوذ باللہ قرآن خطاوی اللہ یعوذ باللہ بیا ستا پا خبر ازما ایمان دے جی بیا بالکل تا تا مسلمانی گم تسلیمی گم کپا عملو صالحات باندے حکومت نمیلاوی گی پا داندلی میلاوی گی پا ووٹ میلاوی گی پا جنگ میلاوی گی او پا کروڑون روپو ورکولو میلاوی گی پا غلامے میلاوی گی پا چمچگیرے ملاوی گی امریکے تا پتلو والتا پا سجدو ملاوی گی نو بیا خو خود خطا شوے دے العیاذ باللہ بیا مولانا صاحب زو بالکل تاثر متفق ہیں تو آبی بات بالکل ٹھیک ہے او کنا تداوی شنا خود خو ندے خطا شوے بیا مولا صاحب تا خطا شوے بیا مولا صاحب تا خطا شوے عملو صالحات نا منجون ندی مراد عملو صالحات نا تسبیح ندی مراد عمل الصالحات نہ صلاۃ تسبیح نہ دے مراد عمل الصالحات نہ حج و عمرہ بیا نہ دے مراد یواز عمل الصالحات نہ گیرو پر خودل نہ دی روا دا بیا یو دا سے عمل معلومی گی چہ ہا عمل سرا بیا حکومت ملاوی گی اچھا شعر ہے بنی اسرائیل پسون کال دا فرعون غلامان زکہ چہ فرعون متعلق رضی چہ چلور سو کال عمر زیات و کم والا بخپوی گی دا ٹولی اسرائیلی خبری دی دا یقینی خبری ندی ہر صبر چھو بنی اسرائیلی غلامان کل چی موسیٰ علیہ السلام را گئے اللہ تعالیٰ دا فرمولہ خو اسانے نا دیکھا نا اللہ تعالیٰ اسانے دے دا اللہ تعالیٰ سل کا لوشو چی پیدا دے زری وشو کروڑی وشو دا اللہ خو قدیم دے فرمولیم زری دی دا فرمولا دا اللہ ووعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنکم فی الارض بنی اسرائیل نے حکومت آغست و فرعون لے ورکڑے اللہ دا فرمولا وچی تاسو عمال صالحات کوئے تاسو لبز حکومت در کو موسیٰ علیہ السلام را ہے معلومی گی چی موسیٰ علیہ السلام با عمل صالح کو کنے کول عمل صالح بے کولو زمانگا ایمان دے چی کولو بے ٹھیک شو جی عمل صالح کولو منظورے کول تراوی کولی چاشتے کولو ذکر کولو جگڑے نہ کو مولا صاحب جان پیاو عمل الصالحات باندے خمی یقین دے چی پیغمبر و عمل الصالحات خوی خام خا کاو خود استا ولا عمل الصالحات کو منجو نہ بے کول وظیفے بے کولی خلق لبے وظیفے ور کولی دعاگان بے کولی زکر چی تو خوئی چی عمل الصالحات دا دے نو چی دغه دے دا اللہ تعالیٰ دا طرف دے نو خواہ مخواہ بے دا کول نو خواہ بنی اسرائیلو تا چرا گئے بنی اسرائیلو تا دعوتو که بنی اسرائیلو تا اللہ تعالیٰ دا قانونی راوڑ و تا ویوی چی تاسو تا با اللہ حکومت در کئی خواہ عمال صالحہ اوکے ایمان راوڑے و نیک عملونا اوکے بنی اسرائیل بیا خلاص شول دا فرعون نکنا خلاص شول کن حکومت و تا ملاو شکنا عمال صالحی کڑے ہو کن بس تک خبر کو چی پیغمبرم ضرور عمل صالح کرے دے بنی اسرائیلوں کرے خواغا عمل صالح مولانا صاحب کم یو زکا چی منگ پا قرآن کی یو آیت لولو کل چی موسیٰ علیہ السلام را گئے او قوم تے ہوئی چی نیک عمال کوئے پا اللہ اعتماد نرے دی رزیل نبمو اللہ خلاص کی نو زمانگ ذہن کے دار عزیز چی جمعتنو تا بنا نوتی وی صلاتی تسبیح بے کولو سجدے بے ڈیر اکڑی نفلوں بے ڈیر کڑی وی دعاگان بے اکڑی وی کدیش خواجہ ختم ام کڑی وی صورت یحسین ختم ام کڑی وغیرہ وغیرہ خودل تا قرآن کی اوٹک ہے دے قرآن وی قالو
بني اسرائیل و موسی علیہ السلام تا اوزینا من قبلو من تا خو ډیر تکلیفونه رسیدلې دي مخکنا فرعون تکلیفونه رسول من تا خو ډیر تکلیفونه رسیدلې دي د مخکنا الک اچھا تکلیفونه رسیدل یره منځونه ور باندې کول فرعون منځونه پی کول یره روجه ور باندې ساتلې یره جی ذکرونه پی کول عملو صالحات تلار جوړو کنه ملایان شرمی کی جدا سی ونو ها اوزینا من قبلو من قبل ان تاتینا اے موسی علیہ السلام دا افسوس خبره دا ستارت لو نمخ کی من ته ډیر تکلیفونه رسیدلی دي څه شي تکلیفونه زمانه را لوجل خځه را لجوندې پرېخه زمانه را تواجل د خځو به هيا ګره کوله او منګ باندې به کوداله بلچې را غسته وي ټول اورز به را باندې مشکونه کول یره جی دازمه کاو کنه دلته کو یو کنه دلته مورچه جوړه کې دلته کوټه جوړه کې دلته بنیاد جوړ کې دلته ونه وکره دا ونه وره به دا کانی اغزه تیوسه اغا کانی دغزه تیوسه غشان سپاکه واگانه سپاکه غوجله سپاکه معلومی کی دا کارونه پی کول ودا سی اوزینا من قبل ان تاتینا اے پیغمبر استا دراتلو نا مخکی زمن کول می وتلی دی ډیر تکلیفونه توانونه را تر رسیدلی دی ومن بعد ما جئتنا ستارتلو نا پسم په تکلیفونو کیو دا چی شي تکلیفونه و چې ورستم پکیو مونږ تکلیف ته روزه تکلیف ته حج تکلیف ته ذکر تکلیف ته صلات تسبیح تکلیف ته خیراتونو کول تکلیف ده دا څنګه وایي چې و من بعد ما جئتنا پیغمبر استار اتلو نه پسم زمون کو دالې په بټو کې دي اقد توري مو پر مټو باندې دي هغه ټوپه کې مو په مټو باندې دي اقد اورور تکلیفونه دي ته تکلیف څه شي کې و معلومیږي چې دا څه خاص ټریننګ و دی جهاد مسلمانان ځان پوي کتا سره ډېر لوی کار شوی دیار لسوا کالا تا منزونا روجه او ساتن حکومت در تا ملاو ده انشاءاللہ دیار لسوا کالا بتا تا نورم نمیلاوی دا عملو صالحات نده عملو صالحات غشیر چی بنی اسرائیلو تا تکلیفونه پی ملاوی دل مخ کی تکلیفونه ملاوی دل چی شو زمانی و توجل معلومی گی چی رستم دا غشیر جاری ده جنگ ده جگڑا جہاد ده تکلیفونه دی ٹریننگ دے مقاومت تے غٹ بادشاہ دے فرعون اغسر مقابلہ دا اگی کی تکلیفونه ہی کنی جلو نبوی تکلیفونه بی معلومی گی چی دا داشے ہو عملو صالحات کافرونا حکومت آغستل دا تاغوتنا حکمرانی آغستل پا مخدس مکبان دے دا اللہ نظام نافذ ولو تا عملو صالحات وی مولا صاحب رات لے رات لے موز دیتے جوڑ کے خبر ختم الله اکبر مخ کی الله فرمائی دی ورته وی چې پیغمبر استا راتلو نه بعد مشکلاتو نه نخلاصيغو موسی علی السلام ورته وی اسا ربکم ان یهلک عدوکم مړه مخ پکېږي کې دې شي دا دشمن مو الله هلاکی منځم سره هلاکی ده څه شی وکړه څه شی وکړه لخرې وېسته دشمن نلاړل کمینی ورته ونیو علاوه تلار اخلاص کې فرعون د دې کوششونو مهنتونو نه بعد مړ شه په دعاګانو نه ده مړ داسې او تحریکو چې ته موسی علیه السلام وی چې کېدې شي تاسو دشمن الله هلاکی چې دشمن په هلاکیږي به څنګه تحریکی چې بنی اسرائیل وای چې موږ ته تکلیفونه ملاویږي و سو معلومیږي دا سخت رنګ او سخت خبره وا مسلمانانو ته الوا جوړ کړه خبره ختم مړ اوشي خدای پاک به زما مړی ته څنګه څه وایي چې زه یک یو ګډو په سالال کم الله پاک ګال یا زبل ان لله په خوا به بریریانه ویل وی چې الکه څنګه سړی مړ شي الوا ورپسې ځکه پخه کې وی چې لړم چې راشي د جهنم ولا نو هغه چې څنګه دته
گزار ورکی وی چاگا ابلگی چی شے دے وی لی شے پالوا کے لاڑے شی نو میں الوا خمولا سب تا خوڑا لی دا اغزیتا چا ولی تا نا پیپ لگی دلے دے قبر تا دا تال جدل تالوا درزی دا پیپ سرال ترزی آگی کی ہے خدا بندگا قسم قسم دا عوام لوٹ کرل خدا مولی عوام نپوئی قسم پا نمونو نمونوی لوٹ کرل نو اللہ فرمائی پیغمبر ورطاوی چھ کی دیشی عصا ربکم ان یحلک عدوکم کی دیشی اللہ نا متمد آچستا سو دشمن با اللہ حلاک کی خجی جی دشمن حلاک شی بیا بچی شی کو نکن جی بیا با اخپل تراوی کو جماعتو نا با آباد وی لیٹو نا با پکی لگی دلی وی قالی نی با پکی وی اللہ فرمائینا نا ویستخلفکم فی الارض دا تاسو باندے چھے اس کم تکلیفو نا دی چھے تاسو آیا چھے مخکم پا مصیبت کیو اسم پا مصیبت کیو دا سے ٹریننگ دا سے نیک عمل دے چھے دے سر بستاسو دشمن حلاک شی ویستخلفکم فی الارض او دا غا حکومت با اللہ تاسو لدر کی دزمکی خلافت بستاسو لاسترہ شی دزمکی خلافت پا منزون رازی مخ کی لادشاہ بل زے کی قرآن وی وقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمتا منگ ابراہیم آل تا آل دا ابراہیم تا منگ کتاب مورکڑے ہو حکمت مورکڑے ہو ناغوی پا کتاب و حکمت باندے عمل کولو نیکا عمال کول نو آتینا ہم ملک نظیما ورکڑے مو ملک لوئی جمعیتونو نے نہیں دیویلی چھو آتے نا ہم مساجدا ما ورکڑی ہوا گوئی تا گھٹ گھٹ جمعیتونو نا نا ملکن عظیما دا کم نیک عمل دے چھو ملکو نا پی ملاوی گی آقا الواخ وڑل دی چھو شہی دی الواخ وڑل دی درشتم کول دی سقات ور کول دی بولسم کول دی محرم کول دی خیراتو نا دی نفلو نا دی روجی دی او ادربی خیجی اللہ بیا اللہ تعالی داود علیہ السلام تو یا داود انا جعلناک خلیفتا فی الارض اے داود تمن خلیفہ گرز ولی پزمک کے اسی تو پہ ایمان ہو آیا گا ولی دا تصوف خلیفہ ہو او تا خبر دا خلیفہ معنی خلیفہ ہے اس جڑکڑے چیز ہے وی جی جی آگا غخون اڈکے گھٹے دا گھٹے دا صبح رہتے جو دا خلافت پاکا ناموا او تا خبری چا افغانستان او دا پختونخوا کی خلیفہ ڈم تا ہوئی دا پتا تشتا افغانیان نتا پو نئی تا سوئی خلیفہ انگریزان او دا سی چلو ندی آگا نم چا آگا اللہ تعالی قرآن کس انبیاء تا استعمال کرے ہو مسلمان تا استعمال کرے ہو یا داود انا جعلناک خلیفتا فی الارض ابراہیم خلیفہ گرزا ولے ہو داود علیہ السلام تو اتاب خلیفہ ہو گرزا ہوں سلیمان علیہ السلام خلیفہ ہو خلیفہ علیہ کی گی دو مسلمانان و بادشاہ تا انگریز پتا دمر دین بدل کے چی خلیفہ دا ترنائی تا ہوئے او تے وئی استاکور کی ویلے کی گی تا تا دا ادراکم ترو سپوری نشتا دا ٹکے زکوم دا دے کوپر ٹکے ہونی مسلمان تو دم رکھو کھلائے میں تاکی سوڑی دی پا خبرہ پوئے گی اگا ایوا خدا چیوکا نا خبرہ خو بیکارا دا خو بیکو ویچو خدی زوی تا ہوئی چی بچی دا بارا دا غرب سر باندی زیارت تا دیلا میں بوزا بس موری او دس جوڑ تو زیارت تا روانا دا زوی پا مٹکڑا ہو بوتلا اگی سر خو خدا ڈی چی گی زڑا باوا و تا وی چې بچیا واپس میکاو دس میں مات شي زوی بیا را کوزه ک نیم غرنا اغه او دس کو بیا پشا کړه بیا ډ چوڑ چوڑ چ بیا نه مې کی مور وی چې بچیا او دس میں مات شي واپس میک چې او دس جون کو زیارت ته بیا او دس نه جوړه دو درې زلې چې را واپس ک زوی وتا وی چې مور بس کلا را کینه چې دا ته وی او دا دی غوی کنه قسم په خدای ک دی زیارت ته تلاړه مسلمان چستا دا و عمل الصالحات دغا عملون استانی کی صرف منزونا کتا دا ملک خلافت ونی ہو دا سڑی بزوین ہے دقا غلام بوے و غلام یہ
پخوان غلام را رواني. غالبا اقبال یو شعر ویلے دے وی ملا کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت، ملا کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت، نادان سمجھتا ہے کہ آزاد ہے اسلام. وی دے وی چکلا دتا پہ ہندوستان کے دا سجدے و دا جماعت و دا منزو دا تقریر آزادی دا، نادان سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد. دا خیال دے کہ اسلام خوب سمدق آزادی دا منزون تا آزادی دا پہ امریکہ کم ندی بن، دا پہ اسرائیل کم ندی بن. مسلمان تب پوئے گے کلا، نو اللہ فرمائی لا يستخلفنهم في الارض، خلافت باور کوي دوی تا پزمکه کې. مسلمان ولګي دل دمته خلیفہ نوم کې خ، او بل طرف ته چکم دی يهود او نصارا راغلل زمنګ کې مجوس رانه نه استل، اغه تصوف رانه نه استو، په تصوف کې خلیفہ ده، خلیفہ مجاز دا د خلیفہ ده، دا د خلیفہ ده. اغه خلافت چې د زمکه او اغا شاتک یره چې تاسو خلافت ته هم غوته نه دی وروړي، ګوره تاسو له اوس خپل خلیفہ ګان کار کوي، من خو ستاسو دین کی کار نه لرو جی، او زمنګ حکمرانه کی کار ملره. الله اکبر، ارمان دي چې خلق کوي ده. بلا خبر کوم، وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض، چې تاسو پالا اعتماد وکئ او تاسو نیک اعمال کوئ نو تاسو به د ځمکې خلیفه ګان مقرر کړئ. پښتانو خو ترې ډم جوړ، مطلب دا چې موږ بنایا نو ټول ته بلته سرونه خوري. تصوف والاو خلیفه ګان هغه نه جوړ کو چې دغه نه وجي دا یره جی دا د پلان کې دا د زکریا صاحب خلیفه مجاز دی، اورېدلی به موږ یره کربوغی کې ډېر لوی پیر دی، دا د چا خلیفہ دی؟ دا د زکریا صاحب خلیفہ دی. یره جی زکریا صاحب د چا خلیفہ و؟ غاښونو ډکی نه سوباړی جوړ شو، خبره پوهېږي؟ اوس مسلمانانو چې کله قانون و آئین ته لاړ، هر څه د مسلمانانو نه لاړ، اوس مسلمانانو غولولو دپاره یې روایاتو کې خبرې راوباسلې. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر، الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. وي دنيا دا مسلمانو دا پارا جیل خانه دا، او دا کافرانو دا پارا جنت دے. فدی خو خب ہوئی گی چھ غلامان خویو، ازادی خو کولے نشو، اسلامی خوشحالی خو کولے نشو، الک من باندې خو ډیر زور دی یاره، من چې دی یاره دا خو دنیا خو ګوره، دنیا خو الله مسلمانانو ته نه ده پیدا کړی. که اسی دا خبره تاسو هزار ځله اورېدلې ده، کنه دا بس اوس د قران په آیتونو د تدړې وړې کم چې الله څه وایي. بقاعده دا یو لوی مشهوره خبره ده چې بای مؤمن د پاره دا دنیا جیل خانه ده، خراب دنیا د جنت د پاره مقدمه ده. که ته آخرت خیسته کوې نو دنیا به خرابوي، داسې نه کوي. دنیا کې غریب وي نو هلته به امیر وي، چې دنیا کې مظلوم وي نو هلته به بادشاه وي، چې دنیا کې وږی وي نو هلته به موړ وي، چې دنیا کې ذلیل وي نو هلته به عزتمن وي. دقسې یې ویلي دي که نه؟ قرآن وایي یو خدایت شه چې وعد الله الذین آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض، تاسو چې اعمال صالحه کوئ تاسو به خلیفہ ګان د ځمکو وئ، تاسو به ذلیل نه وئ، تاسو دپاره به جیل خانه نه ای. دا دنیا ربنا آتنا فی الدنیا حسنه، خدای دنیا کې هم دنه خیش او بادشاهی غواړو، آخرت کې دین چې دی د دیندار او د مسلمان سړی به دنیا هم اعلی وي آخرت به مالی. دا یو آیت. بل آیت ګوره، سورة توبه آیت نمبر دی 33، الله فرمائی هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق. سورة توبہ غالبا نهمه سپاره ده، کلسمه سپاره ده، لسمه سپاره. سورة توبہ 33 نمبر، 33 نمبر آیت، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق
ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الله غزات دے چاغه خپل رسول را لګلې دے هدایت سرا او دین حق. دین حق من قانون دے دا خپل قانون ولا ور کړه دے دا قانون چلا ور کړه دے چې دے بټول عمر د خلکو لاندې دے وجل خانه کی وینانه ليظهره على الدين كله چې دا ټول دینونو باندې دا دین زورا ور کی پټول خلکو باندې به مسلمان برسور وی ليظهره على الدين ولو كره المشركون اگر چې مشرکان د مسلمانانو بالا دستی نه مانی. دا دی یو آیت. بل دې د سورت اعراف 2 نمبر آیت. سورت اعراف الله فرمای قل ورتوایا من حرم زینت الله التي اخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين امنوا في الحياه الدنيا خالصه يوم القيامه كذلك نفصل الايات لقوم يعلمون. الله فرمای قل دی خلق تو من حرم زینت الله چا حرام کړی دی الله خایستونه التي اخرج لعباده الله چې کوم خایستونه مزه خوندونه د خپل بندگانو د پاره دی دنیا کې پیدا کړی دی دا وی چا حرام کړی دی زما په بندگانو باندې دا بنکای دا بنکای دا دا بنکای اور هم بن استعمالوي پلان کای شی بن استعمالوي. الله فرمای من حرم زینت الله التي اخرج لعباده الله چې خپل بندگانو ته کم خایستونه کم مزه کم خوندونه را لګلی دی دا چا په حرام کړی دی وطیبات من الرزق اگر پاک رزقونه یو هو نا پاک رزق دے ا پاک رزقونه دا چا حرام کړی دی. قل هی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا اے پیغمبرا دی خلق تا وایا چې دا په دنیا کې د مؤمنانو د پاره دی خالصه یوم القیامت خو په آخرت کې بیا صرف مؤمنانو لري. دنیا کې مؤمنانو تم دی نور و خلق تبم وی خو مؤمن به دنیا کې ذلیل بی عزت خوار نه ای دته به دنیا کې هم ملويږي خالصه یوم القیامه قیامت کې و بیا صرف مؤمن ته ای بل چاله بني خدا نه چې دنیا کې به کافر ته وي آخرت کې به مؤمن ته ای. نا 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 بل آیت ته د سورۃ اعراف آیت نمبر 137 الله فرمایي واورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الارض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. آيات نمبر 137 سورة أعراف الله فرمي وأورثنا أو ميراث كي وركو ما ميراث كي مي ورك القوم الذين هغا قومتا یستضعفونا چې هغوی په ملک کمزوری کړی شوی وو. کمزوری کړی شوی څوک؟ بنی اسرائیلو کنه. فرعون ذلیل کړی وو، خوار کړی وو، مزدوران یې جوړ کړی وو. الله فرمایي هغه خلق چې ذلیل کړی شوی وو، بی عزت کړی شوی وو، ولې عملو صالحات یې پرېښی وو؟ دوی نیک عملونه پرېښي وو نو فرعون ورباندې حکومت کولو الله ذلیل کړل. دا کم عملونه صالح وو چې دوی پرېښي وو په دې به بیا غږیږو. نو الله فرمایي هغه قوم چې هغه ضعیف کړی شوی وو، هغه ضعیف کړی شوی قوم ته موږ په میراث کې ورکړل مشارق الارض و مغاربها د ځمکې مشرقونه او مغربونه دا ټوله ځمکه مو د هغوی په لاس حواله کړه. چا ته؟ چا څوک ضعیف کړی شوی وو، په چا باندې چې فرعون ظلمونه کول، څوک چې غلامان کړي وو. خو چې کله موسی علیه السلام راغی او د دې اعتماد په الله جوړ کو وته وی چې نیک عملونه کوي. د جمعتونو کې منځونه نه وي، اوازه اوازه روزه نه وي. موسی علیه السلام چې کله هغه ټریننګ ولا ورک هغه دین ورته خو دا هغه تکلیفونه هغه مشقتونه ا جنگونه هغه سره هغه مقابله. نو الله فرمایي هغه لما د زمکی مشرقونه او مغربونه ورکړل ټول زمکه مو ورکړه التي اغزمك باركنا فيها چاغي کی من برکتونه چولیو وتمت كلمه ربك الحسنى على بني اسرائيل الله تعالی د خپل نعمتونو بارانو کو پورا کړ په بني اسرائيل باندې. ولي
ولی دا بنی اسرائیلو تا دمرا نعمتونا ورک چی دا زمک مالکان اکرل پرغونی و تا مرک بادشاہی دوی تلاس کے ور وستا دا چشے کڑیو بنی اسرائیلو سوالاتی تسبیخی کڑیو اللہ فرمائی بی ما صبرو دیک لکشویو صبر چتا وی دا دشمن طرف نا پتا زور وی دزی وی جگڑ وی میدان وی سڑی مڑکی گی تکلیفو نوی جیلو نوی او تقلق والاڑ وی دیتا صبر وی بے ما صبرو جکا چی آگوی کلکشیو و دم مرنا اللہ فرمائی وران مکڑل ما کان یسنو فرعون و قومو فرعون و داغا قوم چی چم رب انگلے و چم را عقوبت خانے جوڑے کڑے وی جانتا ہے لوی لوی جائیون جوڑ کڑی و چی چوک ور رسیدل ہے نشو اللہ فرمائی غیفول وران کڑل دا چی شیو بے ما صبرو کلکیدل زور برداشت کول تکلیف مقابلہ کول منزن نوی آوازے آئی مسلمان بلواورا سورة اعراف 96 نمبر ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض ولیکن کذبوا فاخذناهم بما کسب بما کانو یکسبون دوی چوئی دنیا خود مومن سڑی دا پارا جل خانہ دا خیر دے منگ کر دیجئے کی بھی عزت نہیں اسی چورا جی ہوئے غربے ہوئے غربے دے چی خیر دے وہ مسلمانان ظلمون کی کہ یوسف علیہ السلام ہم جل تتلے دے یوسف علیہ السلام بادشاہی ہوا آگا ٹھین کی دے چاہ چی بادشاہی ہوئی آگا چوک جلون دا وچ پوچھا نشیا چاہوے دے مسلمانو چی بادشاہی ہوئی آگے کی چوک وچ پوچھا جلون تا نزی امیر المومنین ہم چاہ تسترگی نشی خیال ہے امیر المومنین تا عام سڑے ادرے دیشی ورطا ہوئی جستا دا قمیس پر تو دوار چنگ دی کپڑی نے جوڑ دی چمنگ تا ندا ملاو دا تا تا کم زینا را گلے دا اسلام دیتا ہوئی دی سورہ عراف 96 میں کیا اللہ ہوئی لو ان اہل القرآ آمنو واتقو وئی کا دے گیر چا پیر کلو والاو پا اللہ اعتماد کرے وے او دوی جانون دا اللہ دا مخالفت نا بچ کری وے لفتحنا علیہم برکات من السما منگ با دا اسمانونو دروازے پہ خلاصی کڑے وے دا برکتونو والارد او دا زمکے دا خزانو دروازے بم پہ خلاصی کڑے وے دا با مالا مالو چی منگ مالا مال نہیں خو معلومی کی چی منگ پا اللہ نہیں ایمان شتا او نا منگ دا اللہ مخالفت نا جان بچ کڑے کدا منز او دا رجا او دا حج دا اللہ تعالی عبادتونو وے نو پا منگ باندی بدا سے ورے دے وے لفتحنا علیہم برکات من السماء والارد ولیکن کذبو اللہ فرمائی لیکن دے زلیلان و زما دا دین قانون دروغ ہو گنا فا خزنا ہم بما کانو یکسبون نو دی منگ راونی ولو دا سمکرد جی آر بیسا دا دا قرآن چالور پینز آیتونا پا دے خبر باندے چی مسلمان با زلیل مسلمان با مغلوب مسلمان با عاجز مسلمان با لاندے مسلمان با غلام مسلمان با دا چا دا حکمرانے لاندے نوی دا دا اللہ وعدہ دا و بشرتی چی پا اللہ ایمان وی و عمال صالح وی و کدھا عمال صالح منزون وی نو بیا خو پکار دے چی زمانگا پاکستان حکومت پٹولی دنیا وی برطانیہ ہم زمانگا لاندے وی زکا چی منزون دی رو را چی اور طرف بانگون چی شروع شی سڑے حیران شی چوس که بانگون تا غلی کی گی وی بانگی با خبری نکی قسم پخدے درے گی انتی با غلی ناس او دا قسمہ قسمہ اللہ اکبر دا سی بانگون ہم پاکستان دادا مسلمان آنکی اسی مفتی سے بے عبادت نمانی اللہ دے پا غر کنو غر کا عبادت دیتا ہوئی چی تا صرف منظرانی والے دے بس نوری چھے نشتا کہ گوانڈی مڑکی گی خیر دے کہ چوک غریب بھی خیر دے کہ دے چا خزی سارا چوک ظلم کوئی تخپال ستا پا محالا کی بھائیو سارا اخپل خزی سارا زیادہ کئی ہو تب ہے چیز ماہو سارا چکا ستا پا کلی کی بھائیو سارا غریب تے چی مانگی سکا ستا کلی کی بھائیو گوانڈی لگی بل گوانڈی سر بظلم کئی ہو تو ایچ مانگی سکو اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَدَ كَرِدَ اللَّهَ دَهَغَ چَا سَرَا چِ ایمَانِ رَا وَڑَ دَي مِنْكُمْ دَتَا سُنَا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَعَمَلُونَ اِكْرِ دِنِكْ لَا چی خام خواہ ضرور با خلافت ور تسپاری دوی تا پزمکا کے بس ہم دوم رڑیر دے نور با انشاءاللہ سبا پی غیبی گو صل اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہی محمد و آلہی و صحبہ یا اللہ دا حضر جمع ایمان کامل نصیب
زمن گناہونا معاف حاجات شرعیہ زمن پورک یا اللہ مسلمانان دا قرآن منون کی جوڑ یا اللہ پٹول مسلمانان صحیح قرآن و سنت امانا یا اللہ دا ملاوٹی دین نمن خلاص یا اللہ دا مسلمانان چٹول دنیا کی ذلیل کری دی رب دا نظام نمن خلاص رب نظام دا قرآن راولا رب نظام دا اسلام راولا رب زمن ملک امن راولا قانون دو قرآن دو سنت راولا اللهم ربنا آتنا